د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشلی نامه پیل کوم. د بی بنسټه اوازو د خبرولو خطرونه ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دی: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جبالة اي مؤمنانو تاسي يوازي دا الله جل جلاله سخا ويريغي او سما او برابر وينا وقلي ترسو الله جل جلاله استاسو عملنا سمكري او استاسو طول گناهنا در توبخي. سوك چه دا الله جل جلاله او دا هغا دا پیغمبر اطاعتو کلی نو هغا یولو یا بریا تر لاس کرده. زه گواهی ورکوم چه نشت لایق دا عبادت مگر یو الله ده چه هیچ شریک نلری، او همدارنګه زه گواهی ورکوم چې زمونږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وی په هغه او دغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو ترنو مسلمانانو ورونو، د حق او د باطل ترمنځ جګړه د اوږدې مودې راهیسې همداسې د بشریت ترمنځ پاتې شوې ده، او دا به تر هغه پورې همداسې دوام وکړي چې دغه خاوره او ځمکه وي، او همدارنګه دغه انسانان په دغه ځمکه باندې ژوند کوي. یو له مهمو وسایلو د جملې څخه چې د باطل خاوندان د حق د خاوندانو سره په جګړه کې کاروي، هغه د بې بنسټه اوازو خپرول او همدارنګه د خلکو ترمنځ د هغې رامنځته کول او رواجول دي. په دې کې هیڅ ډول شک او شوبه نشته چې په اما خپل خبره کول یو ډول امانت او یو لوی مسؤلیت دی. برابر خبره ده چې دغه خبرې ته وای او کاوري، او همدارنګه دغه خبرې د تلویزیون په سپو باندې ګوري او که همداسې اوریدل کیږي، خو په دې کې هغه بې بنسټ اوازې چې د ځینې مغرضه خلکو لخوا خپریږي او هغوی دغه بې بنسټ اوازې د خلکو ترمنځ خپروي، دا په خپله په دې باندې دلالت کوي چې د دغه ډول کارونو سرته رسوونکي خلک د زړه ناروغي لري، او همدارنګه ځینې داسې ادارې او سازمانونه هم شته چې د شر د خلکو او د خاوندانو سره مل دي او په پټه سره دغه ډول کارونه سرته رسوي، او همدارنګه دغه خبرې د خلکو ترمنځ رانقلوي بغیر د دې چې د هغې دلیل او ثبوت رامنځته کړي. دا پخپله د خلکو په عقلونو او نفسونو باندې ناوړه اغیزه کوي، او همدارنګه له کبله یې د خلکو ترمنځ غلط عقیدې او همدارنګه له منځه وړونکي افکار خپریږي، او لدی کبله بیا ټولنه په خپله داسې ګرځي چې په ویره او شک کې وي، او په ترس کې امنیت هم له منځه ځي. د خلکو ترمنځ کوم باور چې پخوا موجود و هغه کمزوری کیږي، او هغه امت چې د یو بدن په څیر دی چې که چېرته د بدن یو غړی خوږیږي نو ټول بدن ورسره په عذاب وي،
دغه امت داسې ګرځي چې یو په بل باندې شکونه او همدارنګه دغه امت مسلمه دوی په داسې ډول سره ګرځوي چې یو په بل باندې د خیانت تورونه پوری کړي. نو الحمد لپاره نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي د یو چا لپاره هم دغه دروغ بسنه کوي چې هر هغه څه وایي چې هغه واوري. کچیرته د هر هغه څه ویل چې یو انسان واوري د دروغو د ډولونو څخه یو ډول ګڼل کیږي او انسان ته په هغې باندې په دنیا کې او همدارنګه په آخرت کې سخت جزا او ملاویږي. نو څه خیال دی زمونږ د هغه چا په حقله چې هغه خبرې کوي په داسې ډول سره چې نه یې لیدلی وي او نه یې هم اورېدلی وي بلکې یو ډول ناوړه اوازې خپروي چې په ترس کې ټولنې ته پرې زیان ورسوي. د اسلام مبارک دین د دغه ډول ناوړه اوازو د په ضد باندې او همدارنګه د دغه اوازو د رامنځته کوونکو په ضد باندې یو دریز نیولی دی چې هغه ثابت دریز دی او دا یې د نیکو اخلاقو په ضد باندې یو سلوک ګڼلی دی او همدارنګه دا یې د هغو لوړو ارزښتونو په ضد باندې ګڼلی دی چې د اسلام مبارک دین په هغې باندې راغلی. نو له همدې لپاره د اسلام مبارک دین ټولو مسلمانانو او خپلو پیروانو ته په دې باندې امر کړی دی چې د خپلو ژبو ساتنه وکړي د هر هغه څه څخه چې په ترس کې هغه له کبله فتنه او په ټولنه کې ګډوډي رامنځته کیږي. همدارنګه د اسلام مبارک دین ټولو مسلمانانو ته په دې باندې امر کړی دی چې په خپلو ویناو کې صادق اوسي او د خپلو ژبو ساتنه وکړي او همدارنګه هر هغه څه چې دوی اوري باید لومړی ثابت کړي او له هغې وروسته بیا هغه خپاره کړي تر څو د خلکو ترمنځ د فتنې رامنځته کیدل او د ټولنې د فاسد کېدو او د دې د لمنځه وړلو لپاره کار ترسره شي. الله جل جلاله په دې حقله په قرآن کریم کې داسې فرمایلی دي یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقین. اے مؤمنانو تاسو د الله جل جلاله څخه ویریږئ او د رښتیا ویونکو سره شی او رښتیا ویونکي اوسئ. همدارنګ الله جل جلاله په بل ځای کې فرمایي ما یلفظ من قول الا لديه رقیب عتید او په بل ځای کې فرمایي ولا تقف ما ليس لك به علم ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا. په دغه مبارک آیتونو کې الله جل جلاله په همدې باندې ټینګار کړی دی چې که په یو څه باندې ته نه پوهیږې نو هغه باندې مه درېږه ځکه چې ستا غوږونه او همدارنګه ستا سترګې او ستا زړه ټول هر څه د الله جل جلاله په وړاندې مسؤلیت لري. په دې کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څخه هم بیلابیل احادیث را نقل کړی شوي دي چې په ټولو کې مهم حدیث د معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنہ حدیث دی چې هغه ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اسلام د مبارک دین فرایض او د خیر او د ښېګڼې دروازې ورته ورښودلې او هغې ته یې امر وکړ چې باید د اسلام په مبارک دین باندې همداسې پاتې شي او د بې بنسټه اوازو د خپراوي په ضد باندې کارونه وکړي. په دې کې هیڅ ډول شک او شوبه نشته چې د بې بنسټ اوازو خپرول او د هغې رامنځته کول د منافقینو د سلوک څخه یو ډول سلوک ګڼل کیږي چې دوی منافقین د دغه لارې څخه غواړي چې خپله ناوړو اغراضو ته ورسیږي او په ترس کې امنیت له منځه یوسي او همدارنګه د یو هیواد ملي یووالی او همدارنګه د دغه هیواد اقتصادي وده کمزورې کړي او د هیواد برقراری او سلامتیا ته زیان ورسوي.
همدارنګه د دې لارې منافقان غواړي چې د خلکو او د هیوادوالو په نفسونو او پزلونو کې د مایوسۍ فکر ورواچوي او په ځانګړې توګه په ځوانانو باندې دوی ډېر کار کوي. نو الحمد لله لپاره قرآن کریم هم دوی ته د مرجفینو نوم ورکړی دی، ځکه چې دوی ناوړه آوازې خپروي او د دې په ترڅ کې فتنې رامنځته کوي او په ټولنه کې په ترڅ کې ګډوډي رامنځته کیږي. الله جل جلاله په دې هکله په قرآن کریم کې داسې فرمایلی دی: لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. د بی بنسټ آوازو خپرول یو د مهمو وسایلو د جملې څخه ګڼل کیږي چې د جګړې په وخت کې هم د دې څخه ګټه پورته شوې ده. او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې مشرکانو د جګړې په وخت کې د بی بنسټ آوازو خپرول رامنځته کول چې په ترڅ کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعوت ته زیان ورسوي او همدارنګه دغه رنګ بد کړي. نو له همدې لپاره مشرکانو به همیشه هڅه کوله چې د خلکو ترمنځ په دروغو سره آوازې خپرې کړي چې ګویا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ساحر دی، لکه چې الله جل جلاله په دې کله په قرآن کریم کې فرمایلی دی: وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. مؤمنان وبخي كافرانو به همدا ویلي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم گویا ساحر او دروغجن دی. دوی به په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې تور پورې کولو چې هغه شاعر او لیونی دی، لکه چې الله جل جلاله په دې اکله فرمایلی دی: ويقولون انا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. همدارنګه دوی په ضد باندې بیا الله جل جلاله په قرآن کریم کې فرمایلی دی: انه لقول رسول کریم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين. بلا شک چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله استازی دی او نه شاعر دی او همدارنګه نه هم کاهن دی، او هغه څه چې هغه راوړی دی چې قرآن کریم دی د الله جل جلاله له لورې رالیږل شوی دی. د احد د جګړې په ورځ هم مشرکانو هڅه وکړه تر څو بی بنسټ آوازې خپرې کړي او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وفات خبرې هم خپور کړی و، چې موخه یې همدا وه چې د مسلمانانو ترمنځ کمزورتیا او د هغوی ځواک له منځه یوسي. همدا وه چې د مسلمانانو په صفونو کې یو څه ګډوډي رامنځته شوه او همدارنګه د هغوی نفسیتي ځواک کمزوری شو. همدارنګه مشرکانو نورې آوازې هم خپرې کړې وې چې په سر کې هم دا وه چې دوی ویل چې قریشو یو لوی پوځ تیار کړی دی تر څو په مدینې منورې باندې برید وکړي او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او د هغه د اصحابو په ضد باندې جګړه وکړي، خو مسلمانان په خپل دین باندې ثابت پاتې شول او دغه ډول بی بنسټ آوازو ته یې هیڅ ډول پاملرنه ونه کړه. همدا وه چې الله جل جلاله د مسلمانانو په صفت کې دغه آیتونه را نازل کړل چې فرمایي: الذين قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم ايمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمه من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو الفضل العظيم. بلا شکه چې د هنین په غزا کې هم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وفات خبر دوی خبره کړی و، خو بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپله ودرېدو او ویې ویل چې زه نبی یم او زه د عبدالمطلب زوی یم او ژوندی یم. بلا شکه چې د بی بنسټ آوازو خپرول او د هغې رامنځته کول ډېر زیات خطرناک دی. په ځانګړې توګه عاقلان په دې باندې پوهیږي چې دا د دې ضرر ډېر زیات دی او همدارنګه د ژوند د ګډوډولو او د ټولنې له منځه وړلو لپاره دا یو له مهمو وسایلو د جملې څخه ګڼل کیږي چې پرې امنیت له منځه ځي. زموږ په اوسنی زمانه کې هم بیلابیل داسې کارونه سرته رسیږي چې دغه ډول خبیث کارونه دي چې بیلابیل اغراض لري او بیلابیل شکلونو باندې ترسره کیږي. دا چې اوس د نړۍ په کچه په معلوماتي ټکنالوژۍ کې پرمختګ راغلی دی، نو دغه ډول بی بنسټ آوازې ډېر ژر خپریږي او کلیو او خلکو ته رسیږي چې موخه یوازې د قوي پیاوړي دولت له منځه وړل او همدارنګه د هیوادوالو ترمنځ د ویرې او د شکونو رامنځته کول او ځینې نور مهم مسایل راځي چې موخه یوازې همدا ده.
ټول سنا او صفات د الله جل جلاله لپاره دی چې ټول مخلوقاتو پالونکی دی. زه ګواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه ګواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او دغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، د اسلام مبارک دین د ټولنې د ساتنې لپاره یو ښه لار غوره کړې ده ترڅو د بې بنسټ اوازو له منځه وړل رامنځته شي. د دې جملې څخه لومړی هم دا دی چې هغه خبرونه او چې خپریږي باید د هغه یو وارې ثابت شي او له هغې وروسته بیا ټولنې ته وړاندې شي. الله جل جلاله په دې هکله فرمایلی دي: یا ایها الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجهالة فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین. نو په دغه آیت کې الله جل جلاله په همدې باندې ټینګار کړی دی چې که تاسو یو څوک فاسق او فاجر راځي او یو خبر درکوي، تاسو په هغه کې پلټنه وکړئ ترڅو پوه شئ چې آیا هغه رښتیا وایي او که دروغ. نو له همدې لپاره د یو وطن او د هیواد د خلکو ترمنځ او د هغوی د ملي یووالي لپاره باید د دغه ډول بې بنسټ اوازو د خپراوي د مخنیوي لپاره په ګډه سره لاس په کار شو او د دې د مخنیوي لپاره کار وکړو ترڅو وکولی شو چې خپل هیواد او ولسونه او ټولنه د ناامنۍ او د بېقرارۍ څخه وساتو. ای الله، مصر او د هغه خلک وساتي او د هر ډول بدیو څخه د هغوی ساتنه وکړي.